سوال تا پوچھو نے نہ کڑی دی تاکہ جواب ورکا سچ چلے سچ سچ سوال جوڑ کڑی رے چا پینٹاوے خفے ہاں ہاں نور تو مسئلہ خونی سٹری نہ نہ ہاں ایسے کر دی راز بولے انٹرویو کو پاکی بلے عزت را ولا مرادا صحیح ہے خفرا دپرا جی سے بدا رو غرا ولا صحیح ہے بدا صحیح عزت را ولی ہاں عزت را ولا تو پک دی اور کٹو پک بنل وڑے صحیح نہ جی سے بدا لڑ کیا ہاں جی ہاں رکشا مانا تو ولا دے تری سڑی ہو جی رکشا نہ ماں صحیح انٹرویو سو کرا دا صحیح دی کو پوری دا تھا نا گزار بنا کر مخاطب دے اسنګ تیر شو ویلو تا زمون کچلې وا اشانتې په مدو داو کې موږ سره تور سه یو دل بیا هر کلی کړی دی او ناستیم برابر کړی دی تور یو استاد یو جهان مننه چې په یوه نو مسولفیات کم ټایم وکړو او موږ لراله ډیر مننه جی مهرباني تور سه څنګه روجي څنګه روان دي روجي بالکل ښه صحیح روان دي ها څه مبا خو جد منی شي رنگ رات توریږي روجی شروع کر روزی خبر او ګوره گزار باندې کې ګوره ما ته مخ ته بیا غلط لګیا تور څه ګوره ته فار خبره ګوره بیا جاړي مړ نه جاړم یار صحیح ده او ګوره ها تور څه وو تاسو ګوره واګه نشته او واګه مخ کې بم ساتلې اشر واګه مو کنه وای خود و سره
دا څه چې ته فموګي دا پریوتې الو فموګي لانه منو د ډیر غوسې دا ول یار دا د دې سکه یار نه ته ته کدا دا دا سوال دې کنه موګي موګي ضرورت څه په انټرویو کې نه کنه ما دا لایو بار کې زما ته دا لایو دې کنه ته ته دا چې روز راغلی ته مطلب لکه خو دې فموګي دا پریوتې بالکل را غورځېدلې ما تو نه خطا کې ها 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 سزا باندې هوټل نه سو موګي کوم په لکه مطلب لکه فملا فم دل تو څه کوم قاعده کا مطلب فالونه کې لګي مړ ته تو څه ګور غدار دې ګور دا دې خو دا دې تر دې دا غلو موګي دې ځای خو کړې و مړ ها وا نور څه چې سورې پکې دا خای شي په بل سورې دې وایي صحیح دې ها تور دې و دا تو وایي چې چې ته فکر نه استلې پسو کورسه صوفا نو په کورسه صوفا یې د ناشته د پاره نو ما دې کې غلطه کم ځای کې ویلې وا مو غو سوشل ورکر یو میډیا والے کورسو باندې خلک کینې نو زی بنا خاله تو تور سه ته دې ودون لا بیسه ته ولې دې د چا سره واده نه بیسه ته ما ته یو خا ځان لګي هغه شان شاه فری واده ته ځه نور کسان ودون لدې ته په شرم نه کار شته ورشه کنه تا دې پری دې ځکنه نو چې څنګه وتا وي تا وتا وي چې موږ دې ګونو والے موږ قصف ګر یو دنه فریخ او دیک کړي سبا کوي نو تی هغه دې ګونه تیار راغلی وا دا خبره کې دې لالو حقیقت نشته د دې دې سره سوالو دې ګماره کسب ګره اپښې پاسه درځو شوټا الله ملکم علیکم شپ تور څه بل ګرمای شو کو خیر انټرول او بیا مونږ را تا ویګو دا تو ته پښتون نه نه زه خو پنجابي او څه کله پته لګي بالکل پنجابي څه مطلب یار پښتون يم کنه خو پښتون ولې زه ته صح کارم پښتون دې ذکري عربي وای مربي خخخ ولې ته نه پوېږي نه نه شکل نه والله که داسې انسان ما په پښتنو کې لیدلی ته دا شکل یار سریلانکا یار سودان یار هلو ګور ته ورته مو ته ورته ته فارا ولا ګدار کې ته خبره کې کنه لا یم لا مړه غزا فارا جس شو یا غزا لم رو غرا لو کړو دا نه دا دا ولا دا خو لا انټرویو نه نه په تاسو کمپرومایز نشته ورګه که صحیح سوالونه که صحیح سوالونه کې خو زه دې منم او دا تو کتاب د شتاره پر ټوک پچینار والے کا خرڅ کړی هغه ما استاد او جتا د علم مال وو تر وخی جو با هغه می ختم کا کتاب می لر کیا لر کا پس کی سم ختم کا بل کتاب به وډی او پر ټوک خو دې چور دې کنه هر سم خپل ما له کوم ته کتاب می لر کنه ما یو پر ټوک جو مسره لر کا بس غلی شم مړه دا تو چې تور شه دا تو چې دا فولاد کرکټر چې کم دی استاد تور زوی نه پولاک دے پکی سوک راغ یار پولاک سوک تے کرکٹر سو نو کرکٹر دے نو پولاک سو سے پی جنم یار چکم توری ابدا ما بروری ما تو گورا و دیا کوتا شو گورا خواہ دے مو گورگی شو اے او تو توڑ دے نو باسم بیا گورا دا تو اے تور سے وہ چی زمیر دے ملامتا کئی زمیر سو مطلب پسو آنگی چکل اسی غلط کارو کجا خبال زمیر دے ملامتا کئی خاما خو انسان نو شي زمير ملامت نه ګوستا استا اون ته زمير خو منه چې دي کی ور پسه وام خالق تا زمير تا ملامت کوي نو بس تا تا من ملامت کوي ها ملګرو د دو زمير دې ملامت کوي او د زمير د کال دوله شمشت ملامت کوي ته سکه یار ته سکه یار ته وې تور څه وو چې تا مخان وا بسره کولو الو دا خاکی او دا پرنکونه کنه ها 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 او دا څه ډرامې مو سره جوړې کړې زبردست زبردست ټول ډرامې ما مې ها ها تو څه غره تو وای چې چا ته یو تاسو میا وی چې اعتکاف ته ناسته اون چې لا فاسې د شل جوړې ولسنې ګنډلې یللو یللو وللو وللو اعتکاف ته خلک عبادت لکینی ظالم مده ته سب گډ وډو باندې سر دی یار دا سر گډ دی والي نو استانیا خو دې پروژه خراب هو یعنی مې دا ټیم شي ټیم ګورې سلور نو لري دلې دی ور باقی دی خرابوم تور سه و اټو پک رول خا نو څه نو مونږه اګه مونږه څه ګناه ده چې استانیا چې کله اعتکاف نه راپاسې وی کندلې بیا کول دا مونږه ګور تاسو د خاندان تصویرې بس پرې دا مړ غلې شهر اټرام تور ستارونه دي بس غلې شه مخ کې ځه خا تور سه و دا تو چې په شرمېدل او دوس کې څه فرق دی دوس دوس یو دوس نه خزه تختی دی له شرمېدل شرمېدل یو لکه ځان چې والی نه نه زما خو دوس څه دغه نشته ولی ځان لګي صحیح سوال نه کوو غني نو غره ها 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 تور سه و او چا ته ته خو اخی کرتلې و ته ټي وی لا ګولې ونه شو ټي د باندول چل نه درته سخر دی راغې نو ته په کوم ولا چولې و سمات لګو
زما سخر نشته يرا ها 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 سخر دي نشته لك تعال سوق درقي لك كتن كو دازم تور سدل او صفور لك چانا ور كره دا او او نبه ولا وركي ولي نتيلي لك ناغي دي مور دي تكو فلا خبر ما نبي خطا ولا خريا شي ما تشتي لا يا دي دا يارا يعني مو في رودو كيف خلق وانا رونا قاعدي انترويو كمنا تو تاكو فتاكو فتاكو تار كولو ودرتا ايدنجلي كده فضول سوال لدي ذا اللون كدر باندي را باندي كوم بس فضول سوال ذا والي كوم بس صحيح سوال كوالي تم عالي لكم ليس لكم قلت فاو شازادا راغلي نا نا وهم صحيح سوالو كوالي خا ده سودان شازادا ولي ولا ولا كوالي وزا تو زيزارة تو دي خفل حسن فبارك تاسا قصيدة وسيدة سنظم لكل يوصفوري نو بس لا خو چا خبر وی حسین چې به ستر شي به قدر شي ا دغه به قدر ساته سمه نزدیک اوس قدر کم دي صح ما نه یاره شعر دی نوري لسی نوري او شي شعر مکمل نه نه خاله ګره په شعر نه پويږي بس نه تو وای لا شعر مکمل کیږي کتون کړه فار خیر دي نو حسین چې به قدر شي به ستر شي به قدر شي اها بس نو هم تا ته یار نو کله بلا کله دی وګړي احسان ورا باندې وکړه نه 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 خفش ویل کا ها ټول هزار ته وایې کوم موسم دی خوخي موسم خو زما په شکل خوخي ها او په شکل کې کوم دا میلوګان او دا نولین مولین او دا به خیر مستقبل خاندان ته خوشاله وي الو نو زالي مګور سپرلي دې فري خو دا ګورا سپرلي دې فري شي ګورا و تاسو سپرلي فري خو دا تا ګور اولي جيم فري خو دا په شکل په شکل نه وځي کنه خالك استا ميان خو هم ميان مخخي كنه يارا كدا سري نا ملا بلا شو يارا هدي سك يا ربي لا شو اه هو السيد بس ها ميان ها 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 دا تو تور سه چې دا سي ګرځي را ګرځي کنه چا سر دي خو دوستي دا دوستي خو زما مرګري ډیر دي بس ها ها او تا ته مر د مرګر په نظر ګوري کنه تا ته څه کنه پلال نه ولي وي مړا یار داس دې یار سپر دل لګیاه مړا پاسه مړا خبره خفه کیږي زو کمین غول دام دې سر لرو کتون کو زمنګ الحمدلله انټرویو ډیر په جوش او خروش سره شروع تاسو تور دې دستر ګریزل دي سي اړیم دي مړا یار نه چې ډاکټر ته یو خام کنه ګور خفه کیږي مرور می زم ما نوم دی خې دي سلای بارکه تاسو ها ها لای بارکه یعنی کم رنگ دې خوخ دې جوړو کی جوړو کی زم ما چې کم دینو دا چې کوم شو له دا مخ وخت یا که زما ته مونږه تاسو لري خپل کې غران دا چې خلک ګول اچي کنه سو تیر ابوږي ها د دې نه نه جوړه کډیر وډه وخکاري او تاسو دا غخکار ما نه نه لکه هغه خیر مار دا تخکار ما یار دا څه په جوړ لګیا دی یار ما څه وې دا مړ یار افریقي ځنګل کې دا کسان اچي نه غوسه یو سر کې یو مات تاسو نو دا افریقي ځر دا ما څه کار دی ځان ما زبل فاسه و دا دا ته تور څه و چې دینه کې دی خوخي او کنا دا چې کوم دی کوم دی خوخي مطلب لکه تا خو سم څوک جنې مینه مړه د نوستا کم کې ټګ دی خلک خدي خوخي زم ما دی جنې کوم سره ستار دی مړه یار ها ها او دا غلطی خبره مکه ولا جاي کوم دی پکې ودا دا دا ډول دا شي دی را ولا یار غ بل ولا یار دا خبره کو کر ګور او بل بیا را ولا کنه سمو هي تا بل چا ټایم ور کړی نه نو ته پسون لګی اے کنه نه ته خبره تا ته خو ته خبره نه راځي خبره صحیح خبره شروع ک کنه عالم بس کور ها تور څه جاره ته رومانټک موسم دی خو کی باران وریږي او خپل ګل فرند سره یو سواد ته روانه اوه څومره مزه وکي یار استاون گل فرندی او بشی ما دا به قیامت رو دی دوی تا په ما دمر یکی مستا ولی ورته اوسه ته وخت ته گزارو نه کیا کنه او ګوره ته ته موګه یو لفظ غلط نه دی ویلی نو دا دا ته چې یی کم یو ویلې ده مړه تو ته وای کته جګړه لیکلې ده ها جنگ جګړه جګړه هم نه ده جګړه اوس کوم نه یې دی چې شروع ده ما او چې سلیف زو علیکم جګړه نو کې فور کوټ علیکم جګړه نو کې ودا غټ دوسی ها مزه خو نو ولوتې مو ها ها لکه تني ها تعال که څنګه دغه نه دکړي نه نه وستا سره کوم کنه خو ما سره کوي ها او شروع بس وا بچو ګوره تور سه لا خبره ورکم دا چې دا تو چې تو پیس مګي پیس خود مګم ها ولې نو وای دا وګم دغه د فور روان نه وای کنه مګي دا ستاده دې څنګه خپل روان ګور تور سه ما غا خل صفا دي تا دي دوګور څخان چې چې خنه بین ختی دي ما دا تو تور سه تا باندې نوم چي خري تور سه وله نه لکه نو نه وچه اسه زال باندې شرمو لې لکه تاسو نه خای
تورا باندې په دان کېره الو تو چې تور په دې سال باندې پښله مې شهر باندې ارمان بشر مان تا ته ولې مې نه انټرویو کنه ګورې کتون کې ګورې لیکشا په دې سال باندې شته پړو بشر مان مې دای چې دا تا سره دا کوم سوالونه تا بیا وکړو کنه او بس اوس بیا د باندې شروع واچو ما دا مې پړو ډېر ارمان نه پړې دا ارمان او ډېر ارمان خبره ولا ډېر ارمان الو ولا